خبريال وي پانه درنو لیدونکو لوستونکو او اوریدونکو جوړ په خیر. زه امن عزیزی یم او د نن خبر دا دی چې د شهید درمان لوړی لمړی تلین او پر پاکستانی ریاست لړزون کې شیبي پر پاکستانی ریاست یو ځل بیا لړزون کې شیبي پل شوی. هلته د پاکستان په ډیری سیمو کې زرګونه پښتانه د شهید درمان لوړی د شهادت د لمړی تلین د لمنځلو په موخه راټول شوي دي. درمان لوړی د شهادت یو کال پوره شو. نن د هغه د تلین منزلو او د کورنۍ لپاره یې د عدالت او انصاف غوښتلو په موخه په زرګونه خلکو د افغانستان سربیره د پاکستان په کوټه، ژوب، سیف الله کلا او موساخیل سیمو کې پراخې جلسې روانې دي. د معلوماتو له مخې دغو غونډو ته د پی ټی ایم مشران محسن داوړ، علي وزیر، وړانګه لوڼۍ، ثنا اعجاز، ادریس پښتین، عبدالله ننګیال او ډیری نور پلویان او غړي هم د ارمان لوڼۍ په حق کې ویناوې کوي. ارمان لوڼۍ د تیر 2019 کال د فبروري پر دویمه نیټه د پاکستاني ځواکونو له لورې د احتجاج کولو پر مهال په ډیر بېرحمانه ډول په شهادت ورسید چې د پاکستان په ګډون یې په ټوله نړۍ کې د پښتنو او نړیوالو غبرګونونه راوپارول. د شهید ارمان لوڼۍ خور وړانګه لوڼۍ چې اوس د پی ټی ایم فعال غړي بلل کېږي وایي په لر او بر کې د دې احتجاجونو او غونډو څخه یې موخه د هغوی کورنۍ نه بلکې پښتون قام ته انصاف ورکول دي. وړانګه لوڼۍ وایي چې د پاکستاني ریاست له لورې د ارمان لوڼۍ قاتلین لا هم نه دي نیول شوي بلکې اوس هم آزاد ګرځي او یا د قضیه مخې ته نه ځي. وړانګه زیاتوي د پاکستان او افغانستان په ګډون په ټوله نړۍ کې نننۍ لاریونونه د پښتون ژغورنې غورځنګ په هڅو پیل شوي څو ریاست دې ته مجبور شي چې د ارمان لوڼۍ په حق کې انصاف وړاندې کړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین له لورې څه وخت وړاندې د ارمان لوڼۍ د لومړي تلین د منزلو نیټه اعلان شوې وه خو نن په یاده غونډه کې منظور پښتین ګډون نه دی کړی بلکې هغه د پاکستاني ریاست له لورې نیول شوی دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین تیر اکشن به د پاکستاني پولیسو له لورې په دې تور ونیول شو چې ګواکې د ریاست پر ضد یې ویناوې کړې وې خو لا هم د ډیری اسماعیل خان په زندان کې بندي دی. د ارمان لوڼۍ لپاره به د انصاف غوښتلو په دغې جلسو کې د منظور پښتین د راخوشي کېدو غوښتنې هم وشي. د یادولو دا چې د افغانستان په ډیری ولایتونو خوست، کابل، ننګرهار، کندهار او یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د ارمان لوڼۍ په حق کې جلسې ترسره کیږي. د ورځې پاتې مهم او وروستي خبرونه د خبریال پر بېلابېلو پتو موندلی شئ.